ګران هم زولو السلام علیکم دا دې بیا هم د ژوند کیسو خبرونه د خبرې دوه وخت را رسیدلای دی خو لمړی به د نیم کیسې ولنډه برخه در واورم دا غږ د یاسمین په نوم د یوې نجلۍ و دا چې په یاسمین څه شوي و اول یې ژړل راځئ چې په ګډه کیسې ته غوږ شو بیا در سره دا شیان ونه وینم پوه شوې که نه ځه له دې ځایله وعلیکم سلام توتی په خیر راغلې خیر راسه که دا نجلۍ څوک وه څوک توتی هغه مې وریره وه اکا ولې په ژړا له دې ځایه لاړله ولې توتی دا د سینګار شیان مې ترې واخیستل ځکه په ژړا شوه نو پرېښه به دې وایي چې سینګار یې کړی وای سینګار ای توتی ته هم د یاسمین په څېر فکر کوې ه یاسمین هغه څوک وه ته خو یې کیسه راته وکړه کیسه ای توتی یو خو ته هم په کیسو مړ نه شوې سمه ده کیسه به یې درته ووایم هله نو چې ته ګورې کیسه پیل کړه کیسه سمه ده توتی ښه غوږ به راته نیسې ښه کیسه خو داسې ده چې له ښاره لرې په یوه ښکلي کلي کې دوو خویندو د یاسمین او عابدې په نومونو له خپلې کورنۍ سره ژوند کاوه عابده له یاسمین یې دوه کاله مشره وه نور به دې نو څه سر در خوږوم توتي یوه ورځ د دوی کلي ته سوداګر راغلی و یاسمین او عابده سوداګر ته ډېرې خوشحالې وې عابده و عابده تا څه وایم دادی درغلم یاسمینې ولې داسې چیغې وهې خیرات خو دی عابده د سوداګر ماما غږ نه اورې هله راځه چې ورشو رښتیا سمه ده راځه چې ور ووځو سینګار توکي واخلی الی چې کم پاتې دي الی ماشومانو سوداګر ماما صبر ودرېږه موږ هم سودا اخلو ته د بکس ښکته کړه چې څه دې راوړې سمه ده نجونو تاسې لرې ودرېږئ چې بکس ښکته کوم خوږ نه شئ دا دی نجونو وګورئ داسې شیان مې راوړي دي ته صبر زه وګورم یاره څومره ښایسته شیان دي صبر زه وګورم یاسمینې ته وګوره څومره ښایسته دي ویښتانه قیدکونه او سیقکان یې راوړي هوهو عابدې کوم شیان دي چې ډېر خوښېږي پیدا یې کړه زه یې هم پکې ګورم ته صبر ها نشته سوداګر ماما دا قیدکونه په څو دي دا په لس افغانۍ دي خیر دی اکا لږې راته ارزانه که ما سره پنځه افغانۍ دي زه سمه ده تا ته به یې په پنځه افغانۍ درکړم وو څومره ښایسته دي واخله که دا دیم پیسې راکړه نور شی مو نه دي په کار زما د خوښې شیان پاتې دي ته صبر زه د بکس به بله خوا وګورم سوداګر ماما ته دې د بکس هغه بله خوا هم راښکاره کړه ها دا دې لورې راشه وګوره چې څه شی دې پکې خوښېږي والا شکر دا دې پیدا مې کړل اکا یاسمینې د سوداګر په بکس کې څه پیدا کړل چې داسې ورته خوشحاله شوه خوشحاله توتي یاسمینې په بکس کې د خپلې خوښې شیان ډېر په ارزانه بیه پیدا کړل او له سوداګر نه یې واخیستل سهار به دې څه در خوږوم توتي شپې او ورځې همداسې تېرېدلې یوه ورځ یاسمین مخ ته غبر ګلاسونه نیولي وو او په چیغو چیغو یې ژړل شم ته صبر زه یخې اوبه راوړم مخ به پې ومینځه چې څه وی کرار شي ډېر سوی کوي دا دی اوبه مې راوړې
ته ونیسه لور جانې، مخ ته دې وله پاور واچوه. هله لورې، آفرین، شاباس، واخله لورې. الو مورې، سوه یې نه کرارېږي. ته صبر لورې، نه پوهېږم چې آبې دا څه شوه. آبې دې وابې دې څه وایې مورې؟ دا دی درغلمه. هله لورې، پلار دې همدا اوس له کوره ووت، ویلې دې ولسوالۍ بازار ته ځم. ژر ورپسې ورشه، ګوندې ډېر لرې نه وي تللی. ورغږ کړه چې د یاسمینې مخ باندې خدای خبر څه شوي. سمه ده مورې، دا دې په منډه وځه. و توتی، پلاری دیر لری نوت للای، آبیدا خوری پسی ورغلا و زری را خبر کرد. سابه کورتا رغی کنا، کورتا. و توتی، دی یاسمین پلار پا مند بیر تا کورتا ورغای، او یاسمین ای دی ولسوالی کلینیک تا ورسولا. چوشی بی روستا یاسمین دی ولسوالی پا کلینیک کیوا. ډاکټر صاحب، د لور درملنه مې وکړه، ډېره په عذاب ده. سمه ده وروره، اوس مخ ګورم، معلوم به شي چې څه پرې شوي. له معاینې وروسته به دوا ورته ولیکم، انشاءالله ښه به شي. لورې، مخ دې را وړاندې کړه چې زه یې له نږدې وګورم چې څه پرې شوي دي. دا دی ډاکټر صاحب. اوس ښه شو، د هغسې آفرین. بس ډاکټر صاحب، مخ مې ډېر سوځي، الله مړه شوم. حوصله وکړه. ښه لورې، څومره وخت کېږي چې مخ دې داسې شوی؟ ډاکټر صاحب، له غرمې وروسته یو دم په سوي شروع وکړه. ډاکټر صاحب، څه خبره ده؟ د لور مخ به مې ښه شي که نه؟ او وروره، تشویش مه کوه، ښه کېږي. اوس دوا ورته لیکم، دا به زر ورته راوړې. سمه ده ډاکټر صاحب، تاسې یې ولیکئ. دا صبر. ها وروره، د حساسیت دوا مې ورته ولیکله. څه حساسیت؟ او وروره، یاسمین خو وړه نجلۍ ده، اتمن کوم څه یې په مخ وهلي، مخ یې حساسیت ورسره کړی. ته دا دوا ورته راوړه، خدای مهربانه ده، ښه به شي. و توتی، ډاکټر یاسمین ته په مخ دوا ووهله. شیبه وروسته یې د مخ سوای په قرار شو. اکا، ډاکټر رانه وویل چې د یاسمین مخ ولې داسې شوی؟ ولې؟ توتی، ډاکټر هم همدا پوښتنه له یاسمینې وکړه چې پر مخ یې څه وهلي وو چې حساسیت یې کړی. توتی، یاسمین ډاکټر ته وویل چې تیره ورځ زما او خور مې د نانځکو واده و. آبدې، مور مې د ګاونډیانو کره د ناروغ پوښتنې ته تللې، راځه چې زه او ته هم د خپلو نانځکو واده جوړ کړو. سمه ده یاسمینې، ښه ساعت به مو تیر شي. دادې، ما مې خپلې نانځکه راواخیستلې. آبدې، راځه چې ځانونه او نانځکې ښې سینګار کړو، که څنګه؟ یا سمینې، هغه بله ورځ به مور څه وویل چې د سینګار شیان مو په مخ ونه وهئ؟ آبدې، د مور د سینګار شیان نه رااخلم، خپل رااخلم. هغه تېره ورځ مې چې د سوداګر ماما نه واخیستل. دا مهمه نه ده چې ستا دي یا د مور. مور مې وویل چې د سینګار توکي په مخ مه وهئ، تاوان درته کوي. ولې مې د مور خبر نه منې؟ ته دې ته ګوره، اوس له ځانه ډاکټر هم جوړه کړه. یاسمینې، د کینې د ډاکټرۍ څه خبره ده؟ رښتیا درته وایم. ایسته شه، چې ته نه وایې، زه به اوس ښه ښایسته ځان سینګار کړم. صبر، د عینو د سینګار شان راواخلم. دغسې ګوره یاسمینې، داسې مه کوه، خدای مکه مخ به دې ژوبل شي. ولې به ژوبلېږي؟ زموږ مور خو هم تل سینګار کوي. یاسمینې، ما خو خپله غاړه در باندې خلاصه کړه، بیا ونه وایې چې ودې نه ویل. ځه، ته دې ځان ته نصیحت وکړه، ما پسې مه ګرځه، ما مې خپل سینګار ته پرېږده. ته صبر، اول خو دا میکپ په مخ ووهم چې تکه سپینه شم. صبر، داغسې ښه به ته ووهم. ګوره یاسمینې، د خدای خبر څه ډول دي، مخ به دې خراب کړي.
آبده تم تم رو دیر خبری کهوی پرنده چی سنگار بکرم وگره تم رو خیسته شوم تر از ما خبر نمانه دیرانده که لواده تیره یم زدر نلار ده زده چوب دی کسه که دی که علا زر روی چی پیچه شوزه توتی کله چې ډاکټر د یاسمین ټوله کیسه واورېده نو ورته وی ویل چې دې د سینګار بې کیفیته او تاریخي ریتو کې په مخ ویلی دي ځکه یې مخ ورسره حساسیت کړی او دا ډول آرایشي توکي هر چا ته په تېره ماشومانو ته ډېر تاوان رسوي توتی د ماشومانو د مخ پوستکی ډیر نازک وي ځکه نو د هغوی مخ ډیر زر خرابولی شي په څه شي پوه شوې زما هوښیاره توتی او توتی بالکل سم پوه شوی ټول ماشومان په تېره نجونې دې په دې وپوهېږي که چېرته دوی بې کیفیته او تاریخ تېره د سینګار توکي په مخ ووهي مخی جوبلیگی او اساسیت کوی زما خود اکسا دیر خوخ شوا او زم چه زلمه پاکا کرم زلا تخدای پا مانا کرم زنو پا مخ دیخش از ماشین وزاریتو تی گران همزولو دا کسا دی افغانستان پا تعلیم مستسه که لیکل شوی او جوڑه شوی و که تاسم کسی لیکی او غواړی چې د ژوند کیسو په خپرونه کې ستاسو په نوم خپرې شي زموږ له همکارانو سره د ټلیفون په دې شمیره خبرې وکړئ 0420-150-01 او که چیرې انټرنټ ته لاسرسی لرئ زموږ دا او نورې ټولو ښوونیزو خپرونې په tajala.af انټرنیټي پاڼه کې لوستلی او اورېدلی شئ تر بلې خپرونې مو خدای مل شه زموږ نړۍ زموږ راتلونکی